بسم الله الرحمن الرحیم راځو اکسیز را خلاصو دا ټوکه چې ریکارډ شوی دی ګوري ورته خاندي مې بیا نه د ریکارډ ښځه چې نه د ریکارډ بله ورځ ما ورته چې ویل په دغه کې لګیا و که نه نیم کار هم تیار کړی یم دا د نیم هم کړی و ډیزاین سر نه تیز تکرار و ښه فارم به جوړ کړې فارم کې به ټکس باکس راواخلې یا دغه دې کې بیا نه کې کاپی پیسټ کې کنټرول ا کنټرول سی وی درې واری پیسټ که صحیح څه او اپشن ګروپ به راواخلل دی زه دا پیج بریک ده اپشن ګروپ دغه ده دې ځای کې بلته اپشن ګروپ یې ورته جوړ کړې دې کې به جمع ټیب ووایه منفي ټیب ووایه ضرب ته به ایکس ولیکو او ټیب ووایه تقسیم نیکسټ تم چې یو مه انتخابوه the next ټیکه دا رقم بټن ورکه نیکسټ ټیکه فریم ته نوم ورکه بس پرېږده دی فینش چې فینش دی که اوس به راسې په دې فریم باندې به ول کلیک کړي او پراپرټي شیټ چې راخلاص کړي ته به نوم شي ورکړي اف آر چې دا فریم ده صحیح څه بیا به دې باندې کلیک کړي دې باندې دې نوم چې شي څه اف آر دې نوم دې ته موږ یو نوم ورکړی جمع ته که نه دې ته به یو ورکو منفي ته به دوه ورکو هغه یو څه دا دوه څه دا به سي درې او ضرب به سي تقسیم به سي څلور دغسې ده ښه دا صحیح شوه دغو ته مو نومونه ورکړو دې ته به ورکړو ټي ون اول ټکس باکس دویم ټکس باکس او دریم ټکس باکس ښه بیا به راسو دلته کلکولیټر کې ورته نومونه هغه شول صحیح شو ته ونیو رایټ کلیک کې او بلډ ایونټ ته به لاړ شئ کور بلډر به راخلاص کړي او به موږ لږ څه لیکل کړي هم دي که نه دغه چې کوم دلته غلطي کړې نه ده صحیح ده دغه چې کې بیا اوس جمع کړي ښه دغه چې بیا پسې ووایه جمع value of t2 dot value دا به ورې چیک کړو صحیح ده ان ډي اف هم تیار استعمال کړی ده صحیح ده بیخي صحیح ته دا بند که اشنا او رنې که دغه کې لیکمه پنځه او دا لیکمه لس صحیح ده جمع کار یې وکړه اوس د دې کار اسانه است ځم یې دې ډیزاین ته بیرته هلته موږ څنګه کار کړی و په دې کې داسې کار هم کړی چې لږ درته هغه کمه چې اف آر از ایکول ټو ون موږ جمع که چې په اف آر کې ون هغه که انتخاب که بیا چې وکړه ټي تھری ډاټ ویلیو از ایکول ټو بیا په ټي تھری کې ولیکه د ټي ون قیمت راواخله او د ټي ټو راواخله سره جمع یې کړه صحیح څه ښه دلته بیا کې بیا به شي ورته ولیکو اف آر equals to then څنګه ده هغه خپله اخلي بیا چې سی کوډ کله سی ولیکي د په خپله بیا هغه ورکړي دا زه را کاپي کوم صحیح ده کنټرول سی هلته کنټرول یې کوم ټي تھری ډاټ ویلیو از ایکول دغه ځای به شي کې ولیکو منفي دغه چې بیا اف نه استعمالوي ښه دلته به استعمالوي ایلز اف اوس صحیح ښه دا به زه اوس کاپي کړم یو څو وارې به لاندې پیسټ کړو کنټرول سی دا ځای ته ښکته که څه کنټرول وي که بیا ښکته که څه کنټرول وي که چې څلور سي ښه دا ټو سره که برابر سه منفي یې که او که تري سره برابر سه بیا چې سره وکړه ضرب ده که نه ضرب لپاره په هغه کې شی استعمالیږي دغه استعمالیږي او که د فور سره مساوي سره بیا چې وکړه تقسیم لپاره شی استعمالیږي سلیش او دا دې بند که راست اوس دا رنګ پاس به ولیکمه 500 کوز لس صحیح دی جمع یې که
ریفریش کړه ښه جمع کې 510 منفي کې بیا که سره ضرب کې 510 5,000 بسی که تقسیم کې شي بسی خو څه په دې باندې دا کلکولیټر راځم یو بل هم ته جوړوم ته به زه بل څه جوړه فرض کړه دا ټیبل ده دا کوم کلکولیټر لیکره زه یو بل ټیبل جوړوم که بس نن ورځې لپاره سبا بیا ختم کړو